اختلاف د علماو په منځ کې دلته په دې کې دی چې آیا په هیرې سره کوروالی وکړي په دې سره روژه ماتېږي که نه. نو بعضو علماو دا ویلي دي او دا د امام احمد رحمه الله قول دی، وی که یو سړی د ښځې سره کوروالی وکړي او بیا دا وایي چې زما نه یېرو نو وی روژه ماته ده اگر که د نه یېرو، ځکه چې وی دا څنګه کیدی شي چې د نه یېرو او د کوروالی وکړو. او بل وی هغه سړی چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله راغی، هغه حدیث به راشي انشاءالله سبا بل سبا کې کیدای شي سبا انشاءالله درس کې. هغه سړی چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله راغی چې یا رسول الله خپلې ښځې سره مې کوروالی وکړو، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته دا تپوس ونه کړو چې تا نه یېرو که یاد و ده. دویم قول په دې مسله کې د امام ابو حنیفه او د امام شافعي دی او د امام مالک هم دا قول دی، او محققین علماو دې له ترجیح ورکړې ده چې کوروالی کول په هیر سره دقه شان دي لکه یو سړي نه چې هیر شي او خوراک او څښاک وکړي. نو څنګه چې هلته پې څه نشتي نو دلته پې هم څه نشتي. که څوک دا وایي چې د حدیث کې خوراک څښاک تذکیره ده، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خوراک او څښاک تذکیره په دې کړې ده ځکه چې غالبا هم دقه کېږي، غالبا د سړي نه چې هیر شي نو خوراک او څښاک کوي، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ذکر کړو. نور د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خبرې مطلب دا دی چې هر څه چې د نه وشو د نه یېرو، که هغه هر کار و چې هغې سره روژه ماتېږي او تا نه یېرو نو روژه ورسره نه ماتېږي. همدا تحقیقي قول دی، والله اعلم.